سلامونه وخت مو په خیر خره خلاص کورباز احمد شکی بهمدي او نن ورځ موضوع متاکل ده چې کچیر ته په ژوند کې هغه خلګ للاس ور کوي کوم چا سره چمین لره یا غسل للاس ور کوي چې ور سره مین لره نو څه بکوي تر ټولو د مخه په ژوند کې خپل عتل و پیژنې په دې پوښي چې 600 عتل څوک ده هغه کې د 600 پلا روسي کې د 600 مورکي وسی کې ده شي تاسو میر مڼوسي کې ده دشی... شي کخه زیاس تاسو خاوندوسی نو باید پوشئ تاسو اتل څوک ده تاسو څومره په یوه کې تاسو اتل څوک ده کله شهراته وای تاسو اتل څوک ده تاسو جواب څه ده یاره زه داسې وایم چې چه... ژوند دې ده کمړده کژوانډره اوس د پارڅومره واخور سره تیروي څومره ناسته پاستا ور سره لري څومره مين او ارزښت ور کوي یو روستای زل کله تاسو خپل تل چکر ته بيولو یو رسته ځل کله تاسو خپل تل تويلی اوچې تر سرمن لرم یو رسته ځل د کله ورته ویلی دي چې ته پماګراني ور سرمن لری او یادا چی واقعا دی غاتل ده مون متاسفه نه اکثریت زمون نه پېګو چې زمون په ژوند کې زمون غاتل څوک ده او کو پېګو چې زمون په ژوند کې زمون غاتل څوک ده اماغه تلسمنګله خاطر ټولو ډیر درد دی نو د دې اطلتوب ګټه څه شو بس باید پوه شئ چې تاسو د ژوند د تلڅوګته مثال درکم زما د ژوند د تل زما بلارت زمه بلار سره ډیره مینه لرم او تر ټولو خه کار چترنه نه ما کړه د زما د بلار په حق کې هغه زما د بلار سره زما مصیبه او په دې مصیبه کې مې ما د بلار نه ډیر څه زده کړی مثلا ما په پلان نه پدې مصیبه کې پوښتنه کړې و چې پلان څه غره لوي شوې یا کورنۍ د څډاوله ځوان کې د ستره هیله څه و مور سره مې څنګه آشنا شوه څنګه ریسیاسات ته مخکړه ولې د سیاست پر خپلو بیا دې ولې مالي مې شروع کړه ته ما ته مهم و چې زه باید د خپل د ځوان د عتل په ځوان د خبرو وسم او داغه د ځوان نړیست زده کړم اوتل مپلار په خبرو کې ما ته ویلی چې د خلکو لپاره بدلون مکو چی شې چې هغه ووسه هیڅ کله په دې فکر کې موسه چې دغه خبر از ما په زړه کې ده کوي کم دغه سړی به د ما پاره دغه شې وای بل اور پسې تدې هیڅ کله خپل شخصیت د راواجونو د شرم د کلچر او د خلکو بندي کولمه پسې چی هغه ووسه د لومړی درس ته چې ما د خپل عتل نسته کړې ته میرا ت ویلی صادق اوس رات ویلی ک صادق اوس ژوند به سختوسی ک صادق اوس خلک بدرنه کل کلری ک صادق اوس د دی ډیرو خلکو بنخ وخيږي نو رات ویلی صادق اوس ولو ک ژوند دی سختي سکه ستا وجدان با آرام یو ک دی وجدان آرامي ته د هر ستونز سره مبارزه کوئش راته راز د کړي چې خپل قرباني بای تل د خپل کورنۍ لپاره ورکی ولو ک پستونځ کوي او دا اساسي دلیل دی چې زه د قرآن لپاره هرې قرباني تازه لري راته ویلي خلکو ته د احترام او چاپلوسي لامل دروغ موایي داسنین شي چې ته د یو چا د خوشاله کول لپاره د حق نه منکرشي راته ویلي زی کوسه راته ویلي ولاو زشت اوسه اما لري اختیاوین کې اوسه ځکه خو د ډیرې خلکو زبد اعظم کله چې زغوي ته خبرې کوم یا ځینې جملې کارو مثلا به غیرته یا شنميګ نو خپل خوبونه تیره تا, تا ویلی کار وک خپل هیلو تا کار وک د خلکو مسخره په سیمه مکیګه دا, مو... م... م... دا چې خلک در باندې ملنډي وې 파روای مکوا ام خپل هیلو تا خپل خوبونه تا کار وک پل ور سترګو ژوند وکاو دا غسدي چې زما د پلر ژوند په کیسو کې کی مالی دي دا غشیان دي چې د خپل ژوند کې تجربه کړی دا غشیان دي چې د خپل کیسو کې کی چکل ویلی مال کښ کې دغه تدوخ نه وایلی بلر ملي نه وایلی بایت دروغ... ما دروغ ماړتلی بلل کښې دغه تاریخيان ویلي و ولې ما بایت دروغ ویلی و ځکه بارها د سيزوینه راغلي دي چې بلار میکوله شوې و ا دې دروغ باندی ځانوش خوري ما درښتیا ویلی و هلي خوړلي په هراله زه والد خپل بلار پل کې سمه شروع کړه ځکه زما د بلار د خاطر وي کتاب چا ده او کې د شيز ما د کور نه نور غړو ته دومره مهمه نه ویل هغه کتاب چې اوس ما ډیره ارزخناګه ځان سره ساتلې او ما ترځ خلینو خبره مې دا کوله چې پوښله ویل چې دا اغه میتل دی یا زما په لار زما تل دی از ما مور زما تل دی یا مور سره زمينه لرم یا پلار سره زمينه لرم پوښلو هر څوک دا خبرې کوي او ور څوک چې کیني او پوשי چې نور خبري او ری بیا وایي چې والا مور کې مې د سر تاج دی او پلار مې د سر تاج دی زه فکر نه کوم چې دا د مهمه چتا سو پوښلې دا خبره وکي مهمه دا ده چې په واقعیت کې خپل تل سر څومره وخت روي او خپل تل ت څومره وخت ورکوي مخکې لدی چې نا وخت شي څومره مینه ورکوي باید لزام دا پوښتنه وکي فرض وکي تاسو چې مور لری پلار لري او لا شوندې دي څومره مینه ورکړي دا کلم مرتزن کې ویل چې مور در سره مینا لرم پلار در سره مینا لرم کلمو ډالې ورلې کلې کلمو داخولو سونه خپل کړي کله ور سره چکرت لاړې او کوس دا کارونکې کله چې دوی امریکې کې نور نونه وخت ده بس پاره فکر وکي او ترټولو خې احساس په بریا کې نه ده ترټولو خې احساس په پیسې دار کېدو کې نه ده ترټولو خې احساس په ډیر کار کولو کې نه ده ولی زکه مونږ د کار د پیسې دا سوره دا زحمت دا کوم څه د پاره د خپل کور نه د پاره نو زه فکر کوم تر ټولو حساس په بریا کې نه دی بلکې د بریا په وخت دا غ خلکو په خندا کې دی چې تور شرمینه لري اوس کته مسافرې او کالونه کالونه بهر کې په د سیاحت کې چې د مور خندان نشیلې دی په د سیاحت کې چې د پلار خوخې نشیلې دی په د سیاحت کې چې د دوی سره وخت نشته روي په د سیاحت کې د میرمن سره وخت نشته روي نو دا پیسې تاسو په درتخوري ا د دې پیسې ګټه ته چي ا په سومره تاسو خپل لرياوي چې څومره ډیر موي کې یو اصل مانځي ا کڅومره خپل وخت د خپل عتل نه لري تیروی نو لزان نه و پختنه وکي چا سره مينه لري دا غوي غختني او پيام تاسو ته تسده او تاسو دا غوي د پاره دا غوي د غختنو او هيلو د پاره څکړي املا چا غوي په خوشاله اوسي او تاسو دا غوي خوشالي لنيک دي نه وکړي بل کيده شي زني خلک داس موسي چې دوی وه چېارې ډاکټر سره تاخوړ اختیار وایلي کدي د ژوند اټل ژوند دی کدي پلا ژوند دی کدي مور ژوند دی ا کغه چاس رامینل لري چې ژوند دی نو باید تینل لري نو سی باید د خوې پسند کې و سی او د خوې پسند کې خوشحالي ول مانځي اما اغه چې مور او پلا لري للاس ور کړی څه دوی ته زدمرا وایم چې لغام سره څه کوي پارچا باندې غم راځي تاسو د غم سره څه کوي لبادو پی خوڅنګ راوځي لستون زو سرت څنګه مخ کېږي تر ټولو د مخه ما په ژوند کې بدو راځلی تدلی ما په ژوند کې تر ټولو نګدي خلک ماته لا سور کړی په کالونو کالونو موجوده هیڅ خمله لډیرو بدو حالات سره مخ شوايم ولزما لمړی قانون دادا چې لپيخي تېخت نهشت زلستون زو او غم نشم پټید یو بدپی خراسر کیږي یو نفر د لاس ور کوم ته خفه شاید تاسو سره بدپی خو شي خفه کیږي او نه غواړي چا سره خبرې وکي کله شی و ځاړي زده سينه کوم زه یې 파ره خبرې کوم له خلکو مشوره اخلم او غواړم خپلストンځ او پیژنم یو مشکل را ته پیښوعد د دې په ځا چې و ځاړم د دې په ځا چې چیږي و ام د دې په ځا چې تنا کوټه کې کینم کینم 파ړه فکر کوم چې دا حل لاره څه ده څنګه کوله شم مزبت واکشم او زه فکر نه کوم چې جوان کډ د داسې غامې چې پرتل تاسو دی په بلی چانه راغله کستا پلار مل شوو ده د نور مل شوو کتا مینه د لاس اور کړي نورم د لاس اور کړي کتا تعاون کړي نور لتا به تر تعاون کړي اما ته وله باید لستون زه وتخته په داسې حال کې چې ستا پسر نور خلکو حقیقت منل او مختلار دي ته پښتنه د چې باید تاسو یې ځان نه وکړي نو د پټې دو په ځای د کوټې کونکو کې د ژړا په ځای به تر خبره داده خلکو سره کینی ل خلکو سره ولوک ځاړم د خلکو سره وځړی ل خلکو سره خپل درد شریک کئ او ل خلکو سره چدی غم شریک و کی او د غوينه مشوره واخلي او بل اخر په ژوند کې مختلاش شي شاید فکر وکړي چې مامه پلار له لاس ور کړې نور مې په درد د پې کې زکه د نور خلکو خو دا پلار نو د خو زمابلارو هم دا پاسل کې غلطه خبره ده دا سننه سماده پلار بستاې خود دې تجربه ټول لري هر انسان خپل پلار د لاسور کړي ده کې ني ورکړې په دوه اورس راتلون کيده پستا درد خاص نه ده سماده تابو ميناله لاسور کړي خدا هر انسان زړه یو وخت نه یو وخت مات شوه سماده ته بغريبي خوستا تر ټول پیسې دار ملګری به هم یو وخت غربت سپېړه خړلې پس کله چې لستون زونه پټيږي نوته دستون ز سره مخ کیږي او ستاسو د غټي کې خو کله چې وای شي نه نور دستون ز نه پټېګم ستونزه دا را پیښوي د پیښې نتیښت نه شته ورته د ريګ مو په مقابل کې مبارزه کوم نو دوم پړاو کې باید خپل دستون ز او پیژنې چې دستون ز ولې رامنسته شوي د خلکو خبرو په سیمه ګرځه شاید یو نفر راشي وي بیچاره پلار د لاس ور کړې نو رې جوان تباشو اصل کې دsene نه دا شاید یو نفر راشي چې وي बर्बाद شوی مینه د لاس ور کړې زړه د مات شو فکر نه کوم چې بیا د مینا وکي پاسل کې د سین نه دا یا یو نفررش یالا ته با شو ټولو پیسې د لاړې پاسل کې د سین نه دا دا خبري یوازې تاسو کمزوره کولې شي د سملګري باید ولري چا غو تاسو دا ډاټ ګیر نه درکئ اغه تاسو زواکمن کی نو کله د پلار مړ شوی لزان پوښتنه وکړي د چا پلار ترې بعد ژوند کوي کله د مینا له لاس ورکړي لامل پیدا کو پر کار وکه شاید به تر ای وي پیدا کی کپسی بایلیری ا کړي پیسې دلاسو ورکړي خو لرلې دي چې بایل لیدي خیر ده بیا به پیدا کی ب به به بیلې پیسې خود لاس خیره ده نمونګ بای دستون ز اصلي پیجند نه وکو ترسو وشو کولای مختلل شو او کله چې مونګو منل چې وستون ز شتا ورته تسليمي ګنا او داغینه ورست مونګستون ز و پیجندله نو ترين پر او کې بای د پښو چې وخت پته ری دوده او واخده چې هر درد دوا کوي هر څه د وخت په واسطه بدلیږي کنن ته په جهنم کې د وخت په تیرېدو سره دا جهنم په جنت بدلیږي وخت چې تلستا حالت بدلوي شي بس کژمي کې ساړې تحمل کا تر سو د پسرلي خولا وشیلې ده ولیکو چې می ته تسلیم شي بیا خو د پسرلي خولا نشیلې ده او د بدلون لپاره هر اورس باید یوازې دری کوچنی ولی نوې مو خې ترلا سکه لار دې مد شوه هر ورځ په حق دعا وکه لار دې مد شوه هر ورځ درو ته خوشحالي د پاره یو چاته یو څه خیرات ورکه لار دې مد شوه هر ورځ د ورکه نفل منزور ته وکه یا کوله شي کوچنی کارونه وکې لا شره ولانبه لا شر ترکاری واخل لا شر پخله وکه لا شر کوټه تجارتو که مهمه نه ته تومره کوچنې بدلون وی خو کې یار ورځ تر سره کې د پډیر ستر زواق بدلې څکه عمل ډیر مهم ده که ته عمل کئ دا پستر زواق بدليږی وللو ډیر کوم نه کار ته هر اور زه ملي کئ دا, زواق دا پستر زواق باندې بدليږی نو مهمه نه د چ څومره کوم نه خبرې خو کې هر اور اس پاړه فکر وکي پستر بالا تشويش او اندېخني بدليږي نو د تا سره دوه لاري دي او تبهت پدی پوښي باید پوښي چې فکرونه ژوند تباکي او عمل ژوند بدلي نو تا سره دوه لاري دي عمل کئ یا کینی ته شوشونه کوي او استاد ژوند په یو ځای کې د ودریدو لپاره نه دی بلکې باید مختلل شي تنه شي کا وای چې دا کار سره شو نور ژوند نشم کوي زکه ژوند د دې لپاره چې ستونزه هېري کې مختلل شي خوشاله در باندې راځي او د تیریګ بیا غمون راځي ژوند د ودریدو شې نه ده زکه تلیر کم فرصت لري او ځنی وخت پرته د شک چې ژوند سختي سړے لخر ستړکیږي لاړی کو بده راضی دی یو انسان ناروغکیږي دردېږي خپل لاس ور کوي او بل اخر ژوند کې داسې وخت راځي چې وای ژوند سخت دی داسې وختونه کې څڅ کول پکار دي تاسو همیشباید په دې اړه فکر وکي زوایم کې ژوند سخت نيواغه کارونه وکړي آسان نه دي متاسفه نه کله چې پمونک سختي راځي بیا کوشش کو چې والا سختي واځي په سختو کارونو سره لبن زوړېش ته وګهټه شته بعد چې مونږی کو که ژوند سختي نو هغه کارونه وکړي چې اسانه دي په سخت حالت کې مون کوشش کوو چې سخته ټاکنو کوو دا اشتباه ده حالت سخت دی باید سخت کار وکړو نه په سختو شرایطو کې اسانه کارونه وکړي سکه په سختو شرایطو کې ټول د سختي او ادون فکر کې یو ساده او اسانه کارونه د ټولو هيريږي په داسې حالت کې چې ساده او اسانه کارونه کوله شي ډېره غټي سختي لامینځي وي نو پسخت وختونو کې مخ خپل خوختونه در پیاد کئ پسخت وختونو کې مخ خپل زواک ته فکر وکئ خپل ځان ته پام وکئ خپل غیرت تر پیاد کئ خپل کارنامې در پیاد کئ خپل مثبت احساسات در پیاد کئ خپل ټوله مثبت انرژي چې سخ وخت له منځو وړي را ژوندۍ کئ تاسو به بیا وګورئ چې پام دې سادهګۍ نو سخ وخت تاسو سخ مت کړل بل سخ وخت تکړه خون کيم ده له سخت وختو ا کچیر ته تا تاسو سمز دکړه وکینوبیا با به بار بار د سختۍ سره نمخ کیږي پاریس سختۍ کې پسل کیو درس د خدای د خوانه آه, تاسو باید په فکر وکئ باید په دې اړه فکر وکئ چې والي په دې سختۍ کې کیږي چیرته تا تاسو خطا کړي سیده په کله لا سور کړي او څنګه بددي سختۍ سره چلند کوي دا تاسو پورې اړه لري چې سختۍ ته د سزا پر سترګو وګوري او د تاسو پورې اړه لري چې سختې تدې او نعمت پسترګو ګوري چې تاسو ته تا استا سو د وجود روح او مغز زواک ترخی بس له سختې زده کړه وکي کمزوري مله منځي او په خپل زواک باندې باور ولري ځمې شوايم چې تل تل چې کله سخت وخره را باندې راځي ټول کل چې کلستون زیره را باندې راځي نو زو وایم چې سم ده ستون زلارم ولې امشاو ام چې له ما بدتر خلک همشته ده دا سه خلک چې له ما بدتر ستونځې لري نو کینور په مقابل کې درېدل شي زه هم مقابل کې درېده شم زه هم ګټونکو کې دې شم دا سخت وخت دی در په مراوسته سمد په داسې حال کې چې خپل رب وې دومره درد نه در کوم چې زغم یو نه لري نو زوایم چې خنو چې خدای راځته دومره را درد نه راکې چې زغ غمونه لرم زوایم سختې په خیر راغلم راز سراب جنگو کو پرتله شکه زه ایدر نه غټم نو تاسو باید د شیانت پام کړی تا، تاسو باید د دې مسلو لپاره فکر کړئ او او باید پوه شئ چې سختي د ژوند یو برخه ده او همدا سختي ده چې تاسو ته تا ستاسو د ژوند کې سخت کولې کوي او کله چې د ژوند د کسې اډون خبرې کوم باید تاسو نه دا پوښتنه مو کوم کنهړي وو غواړي ستاسو خبري واوري تاسو بنړي ته تا چوي استاد ژوند فلسفه ساده غوړی نور لته نه چی شې زدګي کله دې په دې اړه فکر کړه او کنا استاد ژوند د ماموریت پیغام بثي او دا پیغام هغه شي چې استاله مر ګروسته خلک باید په یاد وساتي نو زما د ژوند زاويه خپل ژوند 파ړه درته ویم تاسو چې کوم پختنه مو کړې دې په اړه ځوابونه باید پیدا کړي زما د ژوند لمړی فلسفه شکر کولتي زنه پیغام چې د رب د کوم راکړې نعمت لپاره ورن شکر گزار وسم مونږ په ځان ژوند کله کله دمر سخ کو چې د رب راکړې ټول نعمتونه هیرو پر ژوند کې داری شی به لپاره چې رب درکړي منندوي او د خپل هیل لپاره سخ کار وکي زمي د خپل ناممکن هیل لپاره سخ کار کوم په ایګي سخته د اله وکي چې اطمینان لپاره وړیا کلینیک جوړ کړي په دا سال کې چې لاګي خپل مسؤلیتونه پوره کړي أما دا زم ما هیل د ورته کار کوم او سخه ورته کار کوم د مختلفو لارو ورته کار کونټر سو زو شمکواله د کومک په واسطه د درستي په واسطه پیسې جمع کوم ماشومان ته کلینیک چورکم اوس د ازماده ژوند دافتہ او د ازماده ژوند کیسه ده چې ډېر سختې و ډکله کار تاسو کارکای تا ته کومه اله مهمه ده نو باید پوه شو چې مونږ یو څو یو او څو یو باید د دې زو اپراتور اوسې باید پوه شو چې مونږ وظیفه ساده از مونږ مسولیتونه سدي زمونږ ماشومان باید څنګه اوسې نو که ته شکر گزار نه اوسې موخه و نه لری او دی موخه ته سخ کار و نه کی نو فکر کوي نړي ته به مهم پیغام ولری فکر نکوم زکه مینا و احترام او ژوند او د ژوند نخوند خستل هغه وخت معنا ورکړي چې تا په ژوند کې د عمل لپاره ګامونه خستي او دا غسري چې ما د خپل پلان د زحمتونو نیت کړی دا غل ژوند میسته کړی او دا د ژوند کې سچې ماته د خلکو د بدلولو هدف راکړی نو ته د زوي تڅ کې سالري په دې اړه به فکر وکې او کتاب ژوند کې اتل لري باید پاره فکر وکې چې ستا اتل سره څومره وخت تیر شوه او تا د خپل اتل نسسته کړې او تا خپل اتل څومره خوشاله ساتلې نو هر څوک له شي نضروريږي څوک لاړی کو زوريږي څوک فزیکی زوريږي څوک روحي زوريږي څوک عاطفي زوريږي ا ماتا مهمه ده چې انسان ولې زوريږي مهم خبر راته چاغه س کوم چې تاسو زوري ورسره څنګه چلانده کوي حلارېڅه د څنګه لدی حالت راوته لشي خلګويني له یو سرستون زلري لزړه ورته زجاړي لزړه ورته خفاده لزړه ورته ورخاته ده لزړه ورته مایوسه ده لزړه ورته تسلیم ده لزړه ورنهویر ور لري او امدا تاسو د ناکامۍ او بربادي لامل ده یو شادي زوري برعکس وکه لزړه ورپوري وخاندل لزړه ورته خوشاله و وسه زکه دا یو درس ده ل صبر کار واخله په خياره په مقابل کې و دريګه لزړه هیلمندو سچ داسټن زباليږي لزړه ور سره و جنګي گا د بریا پرته د بل هیڅ یاد ون فکر مکوه نو زه فکر نه کوم چې کته د سی مختلال شي نو کوم سد ته خفه کړي شي یا کوم سد ته ناکامه کی بریا او ناکامۍ زموږ زهني باور پوریا ډلري او زموږ زهني باور ده چې زمونډه چلان د لاملکی کی پس بریالي برخرد باید وکي د سختي او احترام بوله زه که هر سختي ستا مردانګي چیلنج کوي او لاملکی کی چیز واکمن شي لاملکی کی ډیر پوه شي لاملکی کی شیاو ته پام وکي لاملکی کی چاغه سل لري په قدر یې پوه شي او ور باندې شکرګزار اوسي او که داس ستونځ لري چې نه حل کی دن کې د اصول او ور سره وک او ور سره جوړ راشه ولی باید ځان د غسل پاره خفه کی چې ستاله کنټرول وته پاس دوالارې لري جګړه یا سولې زپونتون کې ناکام شوم خو جګړه مې وکړه سخت عمله مې پیوکړه او دوه مور بریا لشه ام ازمنې کومر غوسنومه جګړه ور سره نشو کولای نه نشو کولای چې غبیرا شونډه کوم نو لدی حقیقت سره مې سولې وکړه و میمنه اوس دغه په حق کې واسې دعا کاوه شم بس دغه ستونزې په وړاندې متسلمه کی چې په وړاندې جګړه کې دې شي او دغه ستونزې سره ست مکوې چې وازنه حل لري ور سره سولې کولې پاس که چیرته تا تاسو په ژوند کې یو صد لاس ورکوي یا یو سوک د لاس ورکوي چې تاسو ته ډیر مهم ده تاسو واځي د ولاره لاره لومړی د جګړې لاره ده د جګړې په واسطه کول شي غبیرت لاس تراوړي دنه تسلیمېدو په واسطه کول شي غبیرت لاس تراوړي خو ځنی وخت دسي چې تاسو یو شی یا یو سوک دایمي د دا لاس ورکوي او نشي کولای غلاس تراوړي نو باید د حقیقت یوازې و منې او د دې حقیقت سره سوله وکي او د دې په ځای چې پاقي شي کې فقط ګیرو وسي وژاړه او ځان مایوس کي یو بل هلار او ګوري خپل شوند بدل کي ل دې سره زمونږ نننه پودکاسټ پایتر سیګي اغه چر سره ممبرشپ لري کول شي حمایت مو کی کول شي سبسکرایبر لا ډیر کي او مننه ل دي چې پننني پودکاسټ کې وای تر بیا مول عمل خېچاره ا چينل مهير نشي د نور سريادو مرشريك